او الله فرمایي چې پتا سما روزه فرض کړی دي چونکه روزه یو ګران عبادت ته د خپل خواهشات سره مقابله ده نو د انسان په ذهن کې راځي چې واقعي دا خو ډېر ګران کار دی آسان کار نه دی روزه نیول دا روزه د خوراک نه بزان ساتم د سکاک نه بزان ساتم او د نور خواهشاتو نه بم ځان ساتم نو چې کله پریس شي نو انسان ته ګران شي هسې به انسان ته یو شی پروت وي زړه به ورته نه کېږي خو که تا ورته ووایي چې دا به نه خورئ نو بیا ورته شوق پیدا کېږي دا د انسان فطرت دی که ته ورته وایې یو شي له باړو ګوتې هم نه وړي خو که دې ورته ووایي چې دې له ګوتې مه وروړه بیا به ورته شوق وي چې دې له ګوتې وړل پکار دی یو شي ته باړو ګوري هم نه او که دې ورته ووایي چې دې شي ته مه ګوره نو بیا ورته شوق وي چې دا به څنګه وي بعد انسان وي که نه چې ته ورته خبره وکړې نو هغه به ځان سره وساتي خو که دا دې ورته ووایي چې دا خبره بل چا ته مه کوه بیا خامخا کوي دا د انسان فطرت دی که دې ووایي چې یو خبره ته کوم خو چاته به نه کوې بس ټیک ده مونږ یو والد صاحب مې خدای پاک وبخي هغه ته چې بچاوي حکیم صاحب یو خبره ته کوم او چاته به نه کوې مه کوه خامخا به کوم په ما قیدونه مه لګوه چې چاته به نه کوې زه قید مید په خبرو کې نه منم که دا دې خوښوي چې ځان سره محفوظ وساتم دا نه کېږي خبره خامخا سړي د خولې نه بچو ته وځي ښځې ته وځي هغه خورېږي دیوالونه مالوي نو دا قید به په ما نه لګوي چې چاته مو وایې خامخا وایې موږ راته وایې خبره وکړه نه کوې عجیب انسانو نو انسانی فطرت دا ده چې وای خوراک مه کوه اوبه مه څښه او د خواهشاتو نه ځان مه ساته راته ورته شوق پیدا شي نو ګران شي نو چې هر کله ګران شو نو الله څه وایي الله وایي کما کتب علی الذین من قبلکم هلکه داسې نوې عبادت نه دی دا ستاسو نه مخکې په ټولو امتونو باندې لازم دا مو وایه چې ګنې دا یو سخت عبادت دی او دا صرف په موږ دی نه نه دا په تاسو نوې نه دی ستاسو نه مخکې ډېرو قومونو ډېرو امتونو روجې نیولې دي اگر چې د هغې د روجو کیفیت جدا او زموږ د روجو کیفیت جدا دی زموږ طالبانو یې تشبیه په ذات کې ده بیا فرمایي لعلکم تتقون غټه فایده د روجې دا ده چې د انسان نه پرهیزګار جوړ شي غټه فایده د روجې دا ده چې د الله د حکم تابعداري وشي چې دې څیز نه ځان وساته او دې ته ځان وساتي بس د روجې غټه فلسفه دا ده او واقعي که تاسو ګورئ نو د نورو میاشتو په نسبت په رمضان کې د انسان ګناهونه کمي او د نورو میاشتو په نسبت په رمضان کې د انسان عبادت زیاتی تلاوت خلق کوي منځونه پکې کوي نفلونه پکې کوي تسبیح لاس کې والی الله یادوي دا په رمضان کې عبادت لګي او ګوټې په نسبت د نورو زیات نو د رمضان میاشت دا د بهترین عبادت میاشت او دا هغه میاشت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې میاشت کې به ځان په الله بخې مشهور حدیث دی یو ځل حضور پاک مبارک د منبر په دې لومبې پوړی قدم کې خود نو آمین نو چې په دویمه پوړی بیا قدم کې خود نو آمین نو چې درېمې پوړی ته کېناست اوخت نو بیا به آمین حضور پاک به په درېمه پوړی کېناستې ده په دې بره دا بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د نبی علیہ السلام د احترام د وجې نه چونکې په دغه منبر په دې لومبې اخیري درېمه پوړی حضور پاک ناسته کړې ده نو یاره زه احترام کوم په دې نه کېنم نو په دویمه کېناست نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بیا وی چې یاره ابوبکر خو ډېر لوی سړی و په دویمه پوړی ناستو نو په دې نه کېنم په دې لاندې به کېنم نو په لاندې کېناستې ده نو چې د حضرت عثمان صاحب زمانه راله نو بله پوړی خو ونه نو هغه هم په هغه بره پوړی کېناست په هغه اوچته چې حضور پاک به په کومه کېناستې ده نو زموږ د طالبانو یو رکوټي کتاب کې هغې کې لیکلي دي وی خدای د حضرت عثمان سره خو کې چې بره وخته ګنې که دې هم لاندې ته نو اوس به مونږ په کوي کې ناستو خلک به راته بره ناستو یو پوړی به خلک وروستو
کې لاندې کېده نو موږ به کوم ځای ناستو نو خوان به ادا کړو چې خطیب په کوي کې لاندې ناست یو قوم ته بار ناست نو چې په درېیمه پوړه کې کېناست نو بیا وی آمین نو بیا ته صحابه ته پوښتنه وکړه الله رسول مونږ خو د چا دوا ونه لري تا وی آمین وی جبرئیل علیه السلام راغی نو چې ما په لومبه پوړه قدم کې خود نو هغه جبرئیل دا دعا وکړه وی یا الله چې د چا مور او پلار دواړه یا یو کس بوډاګانی کمزوری محتاج خدمت تا او دی بچی دومره خدمت اونک چې په دې خدمت ځان جنت ته ورسې نو خدای دې تبا کی رغم انف رجل خدای دې تبا کی هلاک دی وی ما وی چې آمین ګوره دعا چا کړې ده جبرئیل علیه السلام چې په فرشتو کې د هغه نه د لوړې مرتبې فرشته بله نشته او آمین په حضور پاک ویلی دی او په جومات کې په منبر د پاسه دا خیره شوی دی نو چې د چا مور او پلار دواړه یا یو یا مور یا پلار نو دی به داسې خدمت کوي چې د دې مور او پلار د خدمت د وجې نه دی په جنت ته ورسي او که داسې ونه کړل نو پیغمبر امین ویلی دی جبرئیل علیه السلام دعا کړې ده خیره کړې ده نو تباهي ده وی چې په بله پوړی باندې کېناستم نو جبرئیل علیه السلام و چې ستا نوم د چا مخکې واغېشتلی شي او هغه اورېدونکي پې درود شریف ونه وایي دې دې به خدای تباه کړي نو ما وی امین نو ګوره د نبی علیہ السلام مبارک دو نمونه دی محمد او احمد صلی الله علیه وسلم دې کې چې یو واغېشتلی شي نو ورسره به درود شریف وایي په لومبي ځل په مجلس کې چې واغېشتی شي نو درود شریف ویل واجب دي که دې ونه وي د پیغمبر مبارک امین دی او د جبرئیل خیره ده تبین او که په مجلس کې بار بار په دې نعتونو کې یا په تقریر کې خلک د حضور پاک نو مني نو فقهاو لیکلي دي په لومبي ځل واجب دی او په دویم او درې ځل بیا مستحب دی او که څوک رسول الله وی نبی الله وی حضور پاک وی نبی پاک وی نو دا نوم نه دی دا صفت دی نو په دې درود شریف ویل واجب نه دی مستحب دی بهتر دی درود ګورې ډېر بهتر شی دی اسې مو چې دوک د حضور پاک صفتی نوم ذکر کیم درود و صفتیم نوم دی کنه خو صفت والا نوم دی نو درود شریف پې وایه او چې په درېیمه پوړی کېناستم نو راته جبرئیل علیه السلام وی چې په چا د رمضان میاشت راله او ده پکې دومره عبادت ونه کړه چې په ځان په خدای وبخي دی د خدای تباه کړي نو ما وی امین اوس څونه عبادت به په رمضان کې کوې وایه اوس داسې به کوې چې ځان په خدای وبخې لکه په تراوو کې چې موږ ځان په خدای بخو د موږ تراوی اوهو کلاشنکوپ مولا پسې تراوی کو راکټ مولا میزیل مولا چې هغه ډز دوستې جوړ کړي او په 20 منټه کې هر څه ختم کړي زموږ ډېر ښه استاذ دی په 20 منټه کې هر څه ګز ګمبد کړي نو چې ته ورته په خپله وایې چې ګز ګمبد نو دا مونځ شو دا خدای پورې خندا شوه که نه شوه دا مونځ دی که خدای پورې ټوکې دي ده که نه یو کار به وکړو صحیح خوشطبعه خبره ته کوم ته چې کور ته لاړ شي بیبي سره خپله بیبي دی د خپل کور کې خلک هر څه کوي او ته چې ښځې له لاړ شي او په یو منډه ورشي ودرېږي او ته یې ښه د شا په کټ سم کوو دغه وکړو ده وکړو سمسۍ وکړ ټوی پلان کې وکړې او بیا نو ممکن ده چې هغه به سمسۍ اوچته کړي او په دا مازدیګر به دې وکړي چې روغې که لیونی سمه خبره خو که نه دی په هغه سمسۍ پېښ شوم او نه دی په ټیپرو پېښ شوم او نه دی په خوروا پېښ شوم او نه دی په الوګانو څه دی وی لیونی که روغې وایي به راته که به نه وایي نو خدای سره دا کار ولې کوي یو سړي هوټل ته لاړ نو هوټل کې روټۍ خوړه نو هوټل هغه سړی راشي تپوس کې سر راوړم که نه بیره نو چې راغی وایي سر له راوړم نو ده ورته سم پخ کړی دی هوټل کې څه دي نو هغه خو ډېر تیز لګي که نه الوګان او کچالان او نری غوښه او غټه غوښه او قورمه او وروجې او فلان لګي او تیز لګیا نو دی ورته وایي یو ځل یې بیا ووایه خوند یې ونه کړ نو هغه بیا په منډه هغه ګردان وکړه نری غوښه او غټه غوښه او لوګان او قورمه پلان وایي څه پکې راوړم وایي ورور ته یو ځل بیا ووایه نو هغه بیا ووایي ورورې ووایه که نه ما خو درته نومونه واخېست څه دله راوړم وایي لږ په قلارې ووایه چې یو خو پکې راونیسو که نه تا خو دومره په غر ووایي چې موږ پکې یو به راوننیو نو موږ لږ په قلار وکړه چې فرشته یو ټکي خو پکې ونیسي خدای له خو یو شي که دا موږ څه مونځ دی خدای پورې خندا پرون ماته یو ملګري ټلیفون وکړ وایي زمونږ امام صاحب دا ټلیفوني خبره کړه وایي زمونږ امام صاحب چې مونځ کوي نو سبحانک اللهم وبحمدک دا ورپسې مونږ نشو رسولی او نه یې وایي یا یې نه وایي
بس الله اکبر او غي سره الحمد شروع کی منس کیږي کنه کیږي ما یو کیږي منس خو کیږي سبحانك اللهم سنت تا بلکې امام مالک سے قائل هم نه زه ټیک شو سنت تا کدی نه صرف الحمد نه دی منس شروع کو نوم دی منس او ټیک شو او اخیری کې اللهم صل مونږ نشو ویلې عبده ورسوله تکي رسول السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله مې خلک رحمت الله وي ایو خدي منس کو نو چې هغه سلام وګرځو السلام علیکم دا وړو پلاره السلام علیکم دا وړو پلاره چا وې دا سکه یره وی د خاون رحمت الله دی نو چې بدر کې د خاون نو ملل مې خرج لا ورحمت الله وی وسر نو دا منس کیږي دا نه چې مونږ نه کیږي لیکن منس خوش شو ټیک شو سنت پاتې شو لیکن هغه منس چې د خدای صفت او ثنا پکې پاتې شي سبحانك اللهم الله تدیر وی پاکی تعالی پاکی ده و بحمدک خدای تعالی ډیر لوی ثنا ده لازمی معنا کوم لغوي نه کو وتبارك اسمك استا نوم ډیر لوی د برکت دی وتعالى جدك استا شان ډیر لوی دی ولا اله غیرک خدای ستانه بغیر بل معبود نشته څونه خپل معنی ده نو دا د خدای تعظیم پاتې یو ثنا پاتې شو ولی یو همونس کې دل دی هغه فرض او واجبات دي منځ او شو لیکن د سنت د پیغمبر مبارک د سنت فائدہ سے شوا سبحانك اللهم ولی پر کم وخت سنت ټیم په لګي زر منځ کې چې دا پرې دم ولی منځ کېږي په الحمد او شو مونږ دي لیکن سبحانك اللهم د الله صفت دې پرې خو قیامت پر ورځ خدای د مړې نه ونسي چې ما صفت دې ولی پرې زه ټیک دا بدل په بدل پورا در کوم خو نه کوم د باندې راځه زه نه سره احسان نه کوم ځه او بیا درود شریف پکې پرې دي اللهم صل على محمد ما شاء الله په پیغمبر مبارک زه خو یم چې وګت کا پکې درود شریف په قلار وایا د رمضان میاشتا مبارکه میاشتا خپه کې درود شریف په قلار وایا او هو د قیمتي میاشتا ګورو ثنا سبحانك اللهم پر خودو ته ګور قمقلا قیمتي میاشتا او په دې کې درود شریف پر خودو ته ګور قمقلا نو دغه مولا ساده دي ساده دي زر منس کول دا کم منس چې زر وشي فرشتي الله له یوسي الله ولا په دې مخ فرشتو ته ورواله دا مونږ نه لري پکار چې افسر تلال شو اسی استاد پوی د پاره مثال و او په افسر ته دي ونه پاده بوله هغه تر چې خبره کې څنګه کې دا وټل والا په شان زر کې په قلار کې په قلار او په اطمینان او چې ال افسر لاړ شي ولاړ چې هغه ته وایي چې سینو خبره کې هغه ته جواب نه ویلي چې سره راغلي خبره هم نه کې او سونا وخت تیرې کو وخت لږ زیات تیر کم چې افسر سے خوشاله شي نو جمعات نه ولې تخته د خدای ظالم او چې سلام وګرځي بیا نه سی ګپ شپ لګای او د مانځه نه مخکې ګپ شپ لګای په جمعات کې ناشتي نو چې ګپ شپ له خیر دی او د خدای منځ لکه 15 منټه زیات شي نو پتا اور بلیږي ظالمه د خدای منځ الله سره مناجات ته رازداری د منځ معراج المؤمن وتویل شوی دی د الله سره معراج دی معراج علماء او مناجات ته رازداری د نو په اطمینان منځوګه چې الله مشاهده چې ته زر منځ کې او په قلار کې د ما په خیال ټول بشل 15 منټه پر ټول بنا نو شل 15 منټه باندې مستبا کې شیطان او تزر دن غرول شروع کې چې زر کوا او ګوره کزر نه کې مقتدیان به کم شي مقتدیان نه کمیږي چې رښتیا راته ویم ټوله غلطي زموږ د امامانو ده مقتدي ولې کوي کوم امام چې وګت کوي چته وته مقتدیونه وي چې استاد مونږ دې وګدو او چې ډېر بدبخت بیا مقتدیان هم شته بعضې چې هغې وي دې جومات کې مونځ وګت کېږي بل لدم هلته تراویح زر کېږي هلته دم نو په دې لاره یې ظالمه څونه وخت واخېستې ته چې بل جومات ته دی خو 15 منټه خو په لاره تېر کړ په تلو راتلو کې نو دا 15 منټه خدای له ولې نه ورکې مونږ له ولې نه ورکې امامانو دوستانو حضراتو ته زما په خبره دی نه خفه کېږي چې مونځ ښه په قلار کوي په اطمینان دا خدای ته ولاړه ده د رمضان قیمتي میاشت که دا دنه برباد وشو څه به کوې په قلار ټول مستحبات سنت خو څه کوې په مستحبات هم پکې عمل وکړې ښه په اطمینان کوې کوم مقتدي درپسې ودرېږي ودرېږي که نه ودرېږي بل خپل کار دی کوي او مقتدیانو ته ویم ټول چې زما بیان څوک اورې او په کوم ځای کې اورې چې کوم امام زر مونځ کوي او استاد جي د خدای د عبادت نه ځان مه خلاصوه په قلار کوه
دا خدای عبادت دا مونږ دی دا ټوکې ټکا نه خدای پر ټوکې مه کوه مونږ هم غر کې او دا هم غر کې قومه نشي قومه ګورې د دریو امامانو په نس فرض ده په قومه کې اندامونه ځای ته رسول په جلسه کې نه قومه کې سمع الله لمن حمدا الله اکبر لږ خو دې وخت او درېږه چې ربنا لک الحمد خو درپسې مقتدیانه وایي که جلسه کې الله اکبر سجدې نه سر پورته کې او بیا وایي الله اکبر ملا نیغه که ظالمه ته څه کې چې قوم هم د سره ملا نیغه کې انشاءالله داسې طریقې سره تراویح وکړې ښه یوه او بل تراویح کوې ګور ډېر لټان تراویح نه کوي خو د کورونا د وجې نه بانه ولا جوړه نه پېشمني لا پاسي او نه تراویح کوي لټان یو دغه بادشاه دغه خان او دغه یو نوکر لټ دا کار نو دا لټ نوکر د سړي نه خوښ لټ مزدور هم خوند نه کوي نو هغه د شپې ونه دغه ورته وایي دا خان ډېر حاجي سینګ بلستان ته وختې نوکر یې بلستان ته وختې نو دوی خدای ته خو مې پلار نه که نه ته اوس زمانه مخکې بلستان ته ختلې صبر وکړه دروازه به بندول غواړي بجلی به وجل غواړي ساس کې نو دی ورته وایي چې هلکه ته پاسه وګوره چې باران شته که نشته دی پاسه او پسه چل وی او شته وی د بلستان نه پانه سې دی شته وی پیشو راله په هغې مې لاس راښ کړه لمده وه ګوره راسمن ته هغه وی ښه د پاسه را بجلی خو مړه که دی لا پاسه و چې بجلی خو مړه که یا استاجی په بجلی څه کوې خان صاحب وی بس مړه که ماله خوب نه راځي په رڼا کې وی بس سترګې پټې که تیاره به شي که نه چل به راته وښیم که نه ګرې بړستان په سر راښ که به تیاره شو خدای پاک وی ښه ده بل چل وکړه دا دروازه خو بنده کړه کټ نه پاسه دروازه خو بنده کړه وی دا دوه کاره د لمه وکړل دا درېم پکې توکه که دې ته لټ وی لټان به ځان نه جوړو ښه ښکلی عبادت به کوو ښایسته عبادت تراویح وکړې د قرآن شریف تلاوت وکړې د رمضان میاشت د قرآن د نزول میاشت ده شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دې کې الله قرآن شریف نازل کړی نو چې کومه میاشت د لوح محفوظ نه بیت العزت ته چې کومه میاشت د قرآن د نزول میاشت ته نو په دغه میاشت کې د خدای قرآن تلاوت کوي ټول به کوئ تلاوت انشاءالله او که چاله په ناظره نه ورځي قل هو الله احد صورت خو ټولو ته یاد دی که نه دا وایې ذکر پکې کوئ لا اله الا الله درود شریف پکې وایې تسبیحات پکې وایې فضول پکې وخت مه تېره په فیسبوکونو او په موبایلونو فضول وخت مه تېره په دا علماء بیانونه پې اورئ نعتخواني پې اورئ تلاوت پې اورئ بیا خبره ده یعنې فضول پې وخت مه تېروئ او لډوګانې مډوګانو باندې فضول وخت مه تېروئ او خالص مخلص د الله د رضا دپاره عبادت وکړې او صلات تسبیح منځ پکې کوئ انشاءالله راتلونکي جمعه کې به راته زه طریقه برابر کړم خیر تاسو له به درځیم که نه درځي نو مهرباني وکړئ د خپلو امامانو نه د خپلو استادانو نه صلات تسبیح چې زده کړې زه به یو من تاسې ووایم لکه د رمضان کې چې یو ځل ته صلات تسبیح وکړې انشاءالله الله به دومره اجر درکړي لکه د رمضان نه بغیر چې د اویا کرته صلات تسبیح کړي که خیر انشاءالله نو فایده ډېره زیاته ده او د هغې فایده دا به راته راتلونکي جمعه کې انشاءالله العزیز بیان کړم نو که خیر په رمضان کې تراویح ښکلې وکړئ مزېدارې ښکلي لمونځ به کوئ او داسې عبادت وکړئ چې مونږ په ځان په الله وبخو او که داسې عبادت هم ونه کړو چې مونږ په الله ځان وبخو نو ګوره جبریل علیه السلام خیره کړې ده او رسول الله مبارک په امین ویلې دی تبعی ده ښه اطمینان سره ښکلې عبادت تلاوت ذکر و اذکار درود شریف دا پکې وایې که خیر انشاءالله الله پاک ته په مونږ باندې دا ورځې شپې په خیر باندې تېرې کړي تراویح کې د ښځو جومات سره که چېرته یو انسان په کور کې دننه تراویح کوي په کور کې لکه نن سبا ډېر خلک کوي نو که زنانه شاته صف کې ورسره ودرېږي په جمع بلکل ودرېدی شي بلکل ودرېدی شي یا بعضې جوماتونه داسې وي چې هغې کې زنانه هم د ښځو د مانځه پکې شاته ځای وي خو زموږ جوماتونو کې هغه قصه ني دلته یې راپسې رانولی خیال جنان نو هغه جوماتونو کې مستقل په دې ښاریو کې ځای په ځای زنانه او شاته صفونه نو هغې کې ودرېږي خیر نو کولی شي نو الله پاک دې دعا وکړي چې خدای پاک دا میاشت په مونږ په برکت تېره کړي په خیر او په عافیت الله پاک تېره کړي مونږ له پکې الله د عبادت توفیق راکړي د روح صحت دپاره الله د عبادت توفیق راکړي او الله پاک دا دعا وکړي چې یا الله زمونږ جماعتونه واپس کولاو کې الله زمونږ حرمین کولاو کې الله زمونږ تراویح او زمونږ ختمونه او زمونږ عبادتونه کولاو کې او الله په کومو غریبانانو چې دکانونه بندي کاروبارونه بندي بالخصوص بار ملکونو کې چې کوم جزانان پراته دي
ډېر په تکلیف کې دي بار ملکونو کې ډېر په تکلیف کې دي په خپلو کوټو کې پراته دي مزدوري نشته او دقسې غریبانان پراته دي دغه خپل مسافر ورونو ته دعا وکړئ چې الله پاکې مل شي الله مدد وکړي او الله تعالی د دغه پریشانونه وساتي او دا بیماری کورونا د خدای پاک ختمه کړي خدای دې زمونږ د ملک او زمونږ د مسلمان حفاظت وکړي او بیا زمونږ په دې محله کې سبا دې کسان پته نه لګي خدای ته پته ده خو د حکومت پکې څه پابندۍ مابندۍ دی په ځای لګولي چې بعضې کسانو کې دی ما ته خو پته نشته خو دعا وکړئ که زمونږ محله کې وي بل ځای وي بل ځای وي چا کې چې وي نو الله دې ولله روغ صحتونه ورکړي الله دې شفا وکړي او ما خو تاسو ته مخکې مې خپل احتیاطي تدابیر کوئ ها الله دې احتیاطي دا زمونږ د محله کې زمونږ د سبحان الله ور والده صاحب وفات شوي و پرون خدای ول ډېره قیمتي میاشت ورکړې ده ډېره قیمتي دعا ورته وکړئ چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي او رب العالمین د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او خدای پاکې بچو له او وارثانو له صبر ورکړي او د رمضان د مقدس میاشتې د دې مرګ ولا خدای د هغې شان لوړ اجر په آخرت کې او په قبر کې نصیب وګرځوي جمرستان دی خو کله ها زه خو دې نیم خبر ها جمرستان دی خور او پاتې په خور کې ماته پته نه لګېدلې دعا وته کې چې الله مغفرت نصیب کړي الله د آخرت خوشاله نصیب کړي الله د قبر رڼا نصیب کړي وارثانو له خدای صبر ورکړي بیمارانو له دعا کې چې الله شفا زموږ د جانزیب ډېر بیمار دي دته دعا کې چې خدای شفا ورکړي نور چې څومره بیمارانی په کورونو هسپتالونو کې الله ټول له شفا ورکړي د چا بچی نه الله نارینه اولاد ور نصیب کړي او خدای د چا روزګار ډېر دیاړي مار غریبانان بے روزګار دي ډېر پریشانه کې غریبانان پراته دي نو دیاړي مار غریب خو چې دیاړي نه لګي خدای روزي ورکړي دعا وکړئ چې خدای پاک د ټولو د خیر او د برکت رزق نصیب کړي زموږ الله ستاسو د ټولو مل شي وصلی الله تعالی خیر خلقه محمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا